هغه خلق چې هغه د مور او پلار قدر نه پیژني، اهمیت ورسره نه دی د مور او پلار، هغه تباه و برباد دي، هغوی توانین دي. الله رب العالمین فرمایي: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. د الله رب العالمین بندگی وکړئ، د الله توحید بیان کړئ، د الله سره شریک مو مقرروئ، او د مور او پلار سره ښه کوئ. مور او پلار چې کله مسلمانانی نو هغې په تا باندې د هغه مسلمانۍ جدا حق دی، او د مور او پلارولۍ جدا حق دی، د مورولۍ او پلارولۍ جدا حق دی. خو چې کله که هغوی کافر هم یا دواړه یا پکې یو، نو هم به ورسره ته دنیا کې ښه کې. هیڅ کله به د مور او پلار سره په دنیا کې بد نه کې، ولو که هغوی بېدینه هم وي، ولو که هغوی کفار هم وي. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. كچته مور پلار پتا باندې دا کوشش وکي چې ته بي دین شي، د الله سره شریک مقرر کی، نو دا خبره به نه مانی. ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. د الله رب العالمین په خلاف هغه کې به د مخلوق خبره نه مانی، هغه چې هر څوک. نو د مور او پلار خبره منل د دین په خلاف دا به نه مني. خو بیا الله فرمایي: وصاحبهما في الدنيا معروفا. دنیا کې ورسره ښه کوه، ځکه چې دا ستا د وجود سبب دی دلته، او بل د الله حکم دی چې هغې سره ښه کوئ، نو موږ به ورسره ښه کوو. د مور او پلار سره ښه کول زموږ درونو، د هغې دا معنی نه ده چې صرف تش خرچه پکې او روزانه د هغوی غوږونه خوري. حتی بعضې وخت کې یو سړی د مور او پلار سره ګپ شپ لګوي، خو هغه ګپ شپ داسې چې هغه د ادب د چوکاټ نه کله بهر شي، دا هم د بیرالوالدین خلاف خبره ده. کله انسان په دې کې دوکه شي، هغه وایي چې یاره زه مور پلار سره ګپ شپ لګوم چې هغوی وخاندي، هغوی خوشحاله شي، خو هغه کې د هغې نه بېدبي وشي، دا به نه کوي. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي چې: ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. اف به هم قدر د مور او پلار په مخ کې نه کوي چې ووایه اف، او ولا تنهرهما رټی به هم نه، وقل لهما قولا کریما. هغې ته به ډېر ښایسته ښایسته خبرې کوي، داسې خبرې چې هغې کې د هغوی عزت نه پیمالیږي، ستا عزت پکې نه پیمالیږي، د هغوی سره به خوږې خوږې پستې پستې مزداري مزداري خبرې کوي. زموږ درونو دې مسئلې ته خاص اهتمام کول پکار دي. بعضې وخت کې یو سړی د مور او پلار سره ډېر ښي، خو چې کله واده وکړي نو بیا د ښځې بنده شي. زدانه مې یو سړی د ښځو سره زیاتی کوي، ظلم دی وکړي، خو د ښځو د خوشحالولو دپاره به سړی د والدینو حقوق نه هضموي، نه بې خوري. د ښځو جدا حق دی او د والدینو جدا حق دی. والدین چې دي دا په انسانانو کې د هر چا نه مخکې دي چې هغې سره به موږ ښه کوو. نو الله رب العالمین دې موږ او تاسو سره په دې خبرو د عمل کول توفیق راکړي. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنتهم واهتدى بهداهم إلى